ها نن سبا چې کوم دی زیات نو رسم رواج دی د ټویټر بعد د فیسبوک نه خلک ټویټر زیات استعمالوي. هاو ټو کریټ اکاونټ ان ټویټر؟ سمپل لاړ به شئ براوزر به خلاص کړئ. دلته به ولیکئ www.twitter.com، انټر به ولګوئ. د ټویټر ویبسایټ به تاسو ته خلاص شي. نو بعد د دې نه چې ټویټر خلاص شو، کلیک آن ساین اپ. سائن اپ باندې به کلک وکړئ. که چیرې اکاؤنٹ لرئ دلته لاگ ان شئ، که نه لرئ دلته به فول نیم ورکړئ. زه ورله ورکوم چې هارون، او دلته به ایمیل ادرس ورکړو لکه احمد ډاٹ 69@yahoo.com. پاسپورټ ورله وټاکو، بعد د هغې نه به سائن اپ. چې کلم ساين اپ وکړ نو اوس به تاسو ته وایي چې 1 پروسیس 2 3 4. څه مسله ده په دې کې؟ بس سیف کا او ساين اپ کا. ښه، نو اوس درته وایي چې فون ویریفیکیشن دپاره داسې وکړه چې خپل ټیلیفون نمبر دلته ورکړه. دلته ټیلیفون نمبر، کنټری، بعد هغې نه ویریفای. بس ویریفای نه بعد به دا یو کوډ تاسې موبایل ته راځي. بعد د هغې نه موبایل نه هغه کوډ واخلئ، دغه ځای کې ټایپ کړئ. نو زه مې خپل موبایل اوس چک کوم چې څنګه کی. کله کله زر راځي او کله کله لږ شانتې زنډ کوي. که چیرې نمبر غلط شو نو انټر یور فون نمبر اگین. دا مې ټیلیفون نمبر ورکړه او دا مې واپس ویریفای کړه. دا دې ماته اوس میسیج راغی. نو هغه میسیج چې کوم دی، نمبر پکې دی، هغه نمبر وایي 337006. بعد د هغې نه ویریفای کړئ. نو چې کلم دا ویریفای کړي، په دې شکل کې به تاسو سره ټویټر اکاؤنٹ جوړ شي. نو تا ته اوس وایي چې په دغه ټویټر اکاؤنٹونو کې یو دانه د لاګن لپاره نوم ځانته وټاکه. زه ورله یم چې دا یو څنګه دی، هارون 69. زه به دا ځان سره نوټ کړم، 69 احمد. اوس دا زما د ټویټر اکاؤنٹ یوزر شو چې په دې به زه لاګ ان کیږم همیش. او پاسورډ خو ماته یاد دی نو. ښه، نو په دې شکل کې لیتس ګو. په دې به داسې کلیک ولګوئ. اوس تاسې کنټینیو باندې کلیک ولګوئ. دا یو سروې په شانتې دی، تاسو ته وایي چې څه شی کې تاسې انټرسټ استئ، هغه ټیک مارکونه ولګوئ لکه آی ایم انټرسټډ ان سپورټ وغیرہ. فرهاد شایان ګورېز مونږ ملګری دی فیس ټویټر کې، همدا اوس شته. او فالو 40 اینڈ ښه مطلب دا دی چې نو په دې کې اوس سرچ یور فرینډس دا دی. عبدالقیم الماس هم پکې شته دی. داسې نور چک کوي یو یو. لیټس کلک آن سلیکټ آل کولی شئ یا ان سلیکټ آل کولی شئ. سلیکټ آل، فالو. فالو نه مراد څه شی شو؟ ټویټر کې مین موضوع دا ده چې تاسې څومره کسان فالو کوئ او تاسې څومره کسان فالو کوئ. کوم کسان چې یو بل فالو کوي دوی ان ټچ اوسي. ښه، دلته وایي فیس ټویټر کې کوم عکس کور کې، نو زه به لاړ شم اپلوډ ا فوټو باندې. زه مې ټویټر کې غواړم دا یو عکس ورکړم. بس داسې یو عکس شو. تاسې کولی شئ چې دا عکس لږ شانتې دی خوا خوا ته هم راوړئ. بعد د هغې نه څه کوي، داسې یې اپلای کوي. نو چې اپلای شو دا تاسې د پروفایل فوټو شو. پروفایل فوټو به اوس تاسو دلته راځي. بعد هغې نه به چینج کړي، سوري، کنټینیو به کوي. نو چې کله کنټینیو شو اوس نو تاسې پروفایل کې یاست. دا د فاینډ پیپل یو نو. دا کس خو زه پیژنم، دا حشمت الله شایان دی، زمونږ همکار دی. نو که تاسې کسان ناټ کوئ نو جاست سمپلی سکپ یې کوي. سکپ نه بعد سمپل جاست کلک اینڈ ریڈ، کلک اینڈ ریڈ. اوکے، لیٹ می گو ٹو فار ایگزامپل سید جواد.
Se Jawad Sokh Day Dasakara Day Sumra followers Lari Dasi Kam Kam Shayani Likali Zabayim follow Kam No Gawari Chi Twitter Ke Dasi Friendship De Khalko Sara Ziyad Shi You have to follow people Baad De Aghina Gawale Shay Comments Work Kai Photos Upload Kai And so on So this was how you can create your Twitter account Okay, let me check what is Oh Ashraf Ghani Check the profile Ha, dai Ha, Twitter ke no Dada kam messages shidi Agat avale shi tweets Agat avale shi ta se tweets Good idea But these links won't work until you finish Setup, okay Zama kam setup paati Zama bayo setup paati Chepa kam yao Yahoo bande ma Da Twitter jod kade de Aga ke balar shum login basham Aw login na baad ba Bia da Twitter zama faal shi Faal edo la para Aga de Yahoo ki Chikam Ahmad 69 Aw login basham Kana Nade account ke shi dakhil shum The Twitter na ba ma ta inbox ki ya spam ki o message raagalai wi Ma ta bo wai che da khpal Twitter account confirm ka Che sang aga confirm kam No bia ba da kar shuru ki ta se gore Twitter na yo message raagalai Bas pa deza click wakam No che click wakam ma ta wai che confirm Bas final step pura sho O za kawala sham khalko da tweets wakam Message wakam khalik follow kam Khalik ma follow ki Uploading will come Aar sache waadam kawaisham But that is my Twitter account Saida kana Dasi Usna check kach what is going on in the world Dao how to create Twitter account Umeed de jita se Twitter account Doda wali yaad kade bhi Aau khaista Istifadat re ho kai Tweets ho kai